السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ده تمام ملګري به خیر خیریت سره الله پاک تاسو په حفظ و امان کې ساتي. د حضور صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک ده: المؤمن كجسد الواحد ان اشتكى بعضه اشتكى كله. حضور صلی الله علیه وسلم فرمای د مؤمنانو مثال داسې دی لکه د یو جسم په شان. د جسم په یو حصہ کې تکلیفي نو ټول جسم په تکلیف باندې، مطلب یو انسان په غاښ باندې درلې داسې په غاښ باندې دړي خدا غاښ ته وجې نه د درد وجې نه د توهمي د خوب هم نه ورځي، د طبیعت ګډوډي یا دغه شان په بل یو وجود په صحیح سمانه دړي نو دې ټول طبیعت نه نیولې خوب ولا نور ځي، انسان ډیر پریشان او حیران. دغه شانتي په کار ده چې محمد اسلام فرمای چې مؤمنان د دې مثال هم د جسم په شان دي. کچته په مؤمنانو کې په سزا کې بچا باندې تکلیف وي نو په کار ده چې نور مسلمانان د هغې سره په دغه تکلیف کې چې دا شریک وي. کچرته به مسلمان په باندې غم راشي، په باندې تکلیف راشي، په باندې بیماری راشي نو په کار ده چې نور مسلمانان داغه سره ملاتړ وکړي، داغه سره ملګرتیا وکړي او داغه نه چې څومره کېږي داغه مدد وکړي. نن سبا زموږ د معاشرې د خرابېدو یو وجه دا ده چې په من کې دا حس نشته دی. که بل انسان باندې هر څومره تکلیف وي نو وی دې موږ یاره خیر دې مړ موږ ته چې موږ ته څه نه وایي که نه نو ځان دې په خپل کور کې ځان دې ورغلي، ځان دې کور کې جنګي د ورونو یا د بل چا یا په یو محله کې جنګي او دوه کسان دی بل سره بداوي مړه چې موږ ته پیغام یو کنه او موږ ته سنوي ځان چې سکه کوي. دا خبره د مسلمان شي ونه ده. مسلمان شعار دار دی. مسلمان شعار دار چې کله دې ویني نو د چې دوه کسان دی بل سره بداوي دی به داږي هغه خبره ختمه او څومره چې د دنیا کې دی پای کې د سولې کوشش وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چې دا مؤمنان ټول رون وړي. الله پاک هم فرمایي قرآن مجید کې انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم، چې دا مؤمنان ټول رون دي، دا د خپلونو په میاس کې صلح کوي. بل دا په مسلمان ور باندې تکلیف ده چې څومره ستانه کې دا تکلیف د لکول کوشش وکړي کنه شي کوله دعا وکړي. تکو زمونږ دی فلسطین کې زمونږ په دې رونو باندې څومره بمباریانې کېږي، څومره تکلیفونه کېږي. میګاوي چې دا یو د اسرائیل یو بم چې دنداره غزر کو په یو هسپتال باندې کنه آیږي 500 نه زیات کسان چې زنده پکې وفات شول، شهیدان شول. نو کوم نور هیڅ نشو کولای دا مسلمانانو لپاره دا شهیدانو لپاره خدواګانې کولای شي چې الله پاک دغه مدد د فرشتو په ذریعہ سره وکړي. منګه په یو خاص عمل خپل د ځان لپاره ته وکړو چې نور منګه منځونه کوو د سونه کوو د قرآن مجید تلاوت کوو سنه سه عمل دغه لپاره منګه سپیشل وکړو چې مطلب دا یو دوه رکعات سیوا ما وکړو یا 10 روپۍ یو 100 روپۍ 100 روپۍ دا ما خیراتي ورکړي د حضور صلی الله علیه وسلم د صدقه او چې دا هغه کسان ته دغه مدد خدای پاک ورسېد او خدای پاک مدد وکړي او خدای پاک ثابت قدم کړي. دې لپاره ته نوافل کې دې لپاره ته دعاګانې کې د قرآن مجید کتونه کې نو هغه ته چې الله پاک څومره ثوابونه ورکوي په دې جهاد باندې الله پاک پاک دې موږ څه کوي او څومره چې مسلمانان دي په موږ کې به دا احساس پیدا کیږي چې مسلمان د غم او د درد او دا به چې د مسلمان د تکلیف نه دا چې دا ډېر زیاته ناکاره خبره ده، ډېر زیاته بده خبره ده چې به مسلمان باندې تکلیفي موږ خپل ګیر چاپېر وګورو چې زموږ څومره زموږ په کور کې زموږ په گاوند کې زموږ په رشتہ داري کې څومره کسان په تکلیف دي چې موږ دغه غم وکړو دغه موږ وګورو چې دې پریشانی ختمولو کې زسته کردار ادا کول شي. کچته د زمانه سوم کې نه به زه خامخا وکم او کده چې دی چې موږ خپل ځان ځاني کو نو دا موږ نه الله پاک هم خفشي او زموږ په معاشره کې دا هم ګډوډي. الله پاک دا موږ توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.